السلام علیکم قدرمنو زه مهران خان او تاسو ګورئ سنجو ټی وی قدرمنو نن د دې ویډیو آغاز ګلمن وزیر د دې یو شعر نکوم ګلمن وزیر وای یا وطن او یا کفن دام شوهر ده یا وطن یا کفن دام شوهر ده پښتانه روی خوم دام کار ده ما د حق پلارا قبول دی پسر سترګو ما د حق پلارا قبول دی پسر سترګو ګیلمن که زندان ده او کدار ده قدرمنو دې شعر نه بتاسو ته اندازه لګیدلې چې دا نن زما کومه ویډیو ده دا د ګیلمن وزیر حواله سره ده چې ګیلمن وزیر تاسو ته پته ده چې په پیمز هسپتال کې زیر علاج او هغه واقعیا چې کوم شی و هغه نه تاسو ډېر بخوبی خبر وې دینه خو هغه جنازه چې کله اسلام آباد نه پیښور دراوړه او ورسره تاسو به لیدلی چې پوره یو د کافلی شکلو په خبر نه بعد بیا دغه سي درې تا او کوهار تراغله او بشمار خلک هغه سره په هغه جنازې د پاره هغه کې شرکت د پاره ټول خلک شریکېدو او دغه سي هغه ابای علاقې چې کومه ده رازمک علاقې اسد خیل کې دغه پرون سلور بجې جنازه وشوله خو خبر نن په دې اړه مون کو چې د ګیلمن وزیر اخر سوکو او دې د خپل کومه انقلابی شهري چې کوله مزاحمتي شهري کوله دای په څه بنا باندې کوله او د ګیلای اخر چا نو چې ځان سره خپل دا تخلص لیکل او چې ګیلمن وزیر اخر دې ګیلا د چا نو خو زه به تاسو سره دا شریکم د ګیلمن وزیر چې کوم اصل نوم او هغه حضرت نعیم د دې نوم تقریبا د دې عمر به 30 سے 32 سال د دې ایج او د دې عمر او دا په پاکستان نه علاوه بهر د عرب ممالک هم پاتې شوی دی پر روزګار په سلسله کې هغه نه بعد پاکستان کې سب وجوهات باندې دا گرفتار شوی او په فروری کې دا رها شو تقریبا د اته میاشتې جیل هم تیر کړی دی جیل نه چې کله دا رها شو هغه نه بعد دی د خپل شاعري په بدولت باندې خپل فین فالوور جوړ کو یو خسته شاعری زبورته وایم انقلابی شاعری به د کوله او په هی باندې دا ډیر زیات د پښتنو کې تر سره دا په بهر ملکونو کې چې څومره پښتانه دي هغه کوم دا ډیر زیات مقبول شو او خلکو دا پیژندو خو دا یو د پښتون تحفظ موومنت یو سرګرم رکنو او د منظور پښتون رائټ هند هم دیتا ویل کېدو چې دا د منظور پښتون رائټ هند او تاسو ډیر ویډیوونه منظور پښتون او د دې یو ځای کتلې وی او خو زه نن دا شریکوم چې ډیر خلک دا سوال هم کوي چې کله دا شهید شو هغه نه بعد د دې چې کوم جنازه وا هغه کوم تاسو بل دلې چې د افغانستان جنډې خلکو لهراولې او د افغانستان ریپرزنټیشن په دې کې کېدو خو دې اصل وجوهات سو ډیر خلک په دې خبره باندې تنقید هم کوي چې را دا خو د افغانستان نو د تعلق افغانستان سره او د پاکستان جنډې به د ځان سره نه دی لګولې نه د پاکستان نوم دی اغېستې ده خو مین وجوهات د دې داو د وینا اړه چې زه د پاکستان نوم څنګه واخلم د پاکستان جنډه ز ځان سره څنګه ولګوم چې کوم خلک زمون خلک وجنی زمون ګرونه خاين دی وجنی په مونږ باندې چې کوم دی سخت راولي اغه چې زه ګورم نو هغه په لاسونو باندې د پاکستان جنډې لګیدلې په دې وجه باندې دا د پاکستان نه ګیلمن دو د پاکستان حکومت نه د پاکستان سمرم سربراهان دی هغه نه به دا د ګیلا کوله نو په دې اړه د خپل وصیت هم کړو چې کله ز وفات شم نو زما چکم کفن دی هغه به د افغانستان دغه جنډوي چې د درې کلر جنډه تاسو کوم ویني چې په دې جنډې کې به تاسو ما لپیټ کې تاسو ما سپردې خا کوي نو دې حواله سره تاسو سوي سوي نه لري ډیر خلک په دې شک او شوبات کې هم دي چې د خپل پاکستان ریپرزنټیشن ولې نه کولو او په دې د نه د افغان اظهار هم کوي او ډیر دغه سي خلک دي چې دې سره ولاړ دي او د دې د درسي کوي چې را دې کوم شاعري کولا ډیر انقلابی شاعري وا واقعي چې دې کې شک نشتا او کوم یو اړخته ګورو چې دومره غټه یو قافله یو ریلی په شکل کې جګوم دی د وزیرستان ته یوړو په غلطه ډیره غټ تعداد باندې خلک دی په جنازه کې شرکت کړي او ډیره غټه جنازه دی وشو خو کوم ګورو د پاکستانی میډیا یو دغه چینل هم نشته چې دا خبرې چت کړي یا دې ته کوریج ور کړي یا دا مخته راوستلې دي د حواله سره تاسو سره رائے لري
خپل رائے موږ سره په کمنټ بوک کې شریکولی شي چې انشاءالله ملاوي کوو یو نوی ویډیو سره یو نوی تبصرې سره. تر هغې پورې ما ته راکړئ اجازه. د لوی خدای په امان.